نن تاسو ګورئ په سی سی ټي ویز کې نیکسټ کلاس ته په دې کې به موږ مین مینیوز ته راځو. مین مینیوز ته او په مین مینیوز کې به موږ په سیسټمز کې نن وایو څه شي انکوډ. یو دی انکوډ، بل دی پی ټي زد کنفیګریشنز. انکوډ دې ته ویل کېږي چې څومره ډیټا په ډي وی آر کې سٹور کېږي نو هغه زموږ سره انکوډ کېږي. ټیک شو کنه؟ اټ مین د دې دی سیوینګ دی فارمیټ ته ویل کېږي انکوډینګ. اوس چې واپس منګه دا دی ریډیبل فارم ته راوستل نو هغې ته موږ بیا ډیکوډ وایو. ټیک شو؟ زه دلته راځم، تاسو کتی شئ چې زموږ سره د چینل 1 ریکارډز چې کوم دی هغه دا زما سره ټول فارمیټس دي د ریکارډینګسو. لکه لیټ سپوز ووایم چې کیمرا نمبر 1 چې کوم دی دا د ډیټا کمپریس کوي په دې فارمیټ کې په H264 کې. دا د ډي وی آر د ویډیو ریکارډینګ فارمیټ دی. ټیک شو کنه؟ سو ډیټا دې زما سره کمپریس کیږي، د دې ریزولوشن دی دا وي، د دې فریم ریټس دی دا وي، د دې بیټ ریټس دی دا وي، د دې کوالټي چې کوم دا هغه دی های وي. تاسو له کوالټي لو کولای شئ، لویست کولای شئ او هایست کولای هم شئ. په ډیفالت چې کوم وي تاسو هم په دې کې دا پرېږدوئ. لکه اټ مین د دې د چینج کولو سره دونه ویډیوز کوالټي چې ده هغه خرابېدی هم شي. لکه اټ مین زه دې کې نه لویست کوم نو بیا به کوالټي د دې خرابه وي. ټیک شو کنه؟ خپل سیټینګ نه بالکل په دغه خپل سیټینګ کې تاسو پرېږدوئ. ټیک شو کنه؟ او دلته ورسره لګېدلی دی چې انټرولز د دې د خپل ویډیو انټرولز دي. لکه اټ مین دا زموږ سره 2 منټس دي، 2 سیکنډس دي سوري. دلته نه زه آډیو ویډیوز شاملول غواړم. نو ویډیو خو آلریډي شته، خو زموږ په کیمراز کې د آډیو ریکارډینګ هغه آپشن فیچر نشته دی. زه په ویډیوز کې به ریکارډینګز سوري آډیوز به نه راځي. په دې کنسپټ کلیر شو کنه؟ دا زموږ سره د دې انکوډډ هغه فارمیټس دي او دغه هغه یونټس دي. پوه شوئ؟ اوس بل په دې کې پکې دی پی ټي زد کنفیګریشنز. پی ټي زد دې ته ویل کېږي پین ټایټل زومز. دا کیمز به خیر نیکسټ کلاسز کې موږ بیا ریکارډ کړو. ټیک شو؟ دې کې زموږ سره ما ته وایي چې تا پی ټي زد خپل ډي وی آر ته په کم چینل باندې لګولې ده. کېدای شي چې تا په ټولو چینلو کې یوه کیمره پی ټي زد لګولې وي، نو ته به ورته هغه چینل چې دی هغه مینشن کړي. لکه لیټ سپوز ما په 3 باندې لګولې ده، ما په 1 باندې لګولې ده، یا ما په ټولو باندې لګولې دي. نو په ټولو خو نشي کېدلی. لکه لیټ سپوز ما په 1 باندې اوس لګولې ده یو کیمرا راسه پی ټي زد. ټیک شو؟ هغه په کم پروتوکول باندې کار کوي. اوس دا نیټورک پروتوکولز دي. ټیک شو کنه؟ اوس دا زما سره په دې پروتوکول باندې کار کوي. دا هغې اډرس ما 1 ورکړی دی، د هغې باډ ریټس چې کوم دي هغه 4600 دي. ټیک شو کنه؟ د دې ډیټا بیټ چې کوم دی هغه 8 دی، سټاپ بیټ یې 1 دی او پیریټي نان دی. اټ مین دا سیټینګز چې کوم دی دا د چا لپاره دی؟ دا د پی ټي زد کیمز لپاره دی. ټیک شو؟ دا مې سمپل اوکې کړه. خو که ته د پی ټي زد کنټرولر ته ځې نو کنټرولر یې بیا په بیک کې پروت دی. ته به بیک ته لاړ شي، رایټ په کلیک واخلې او په دې کې به تاسو راشئ څه شي ته پی ټي زد کنټرولر ته. نو دی کنټرولر دی د چا؟ د پی ټي زد. کنسپټ کلیر شو؟ دا د پی ټي زد هغه کنټرولرز دی. دې ځای کې نه نیکسټ چې کوم دی په دې کې راځو موږ کمانډز ته چې هغې ته ویل کېږي نیټورک. د موسټ امپورټنټ سیکشنز چې پکې دی هغه دی نیټورک. ټیک شو؟ ان کیس که چېرته کې تاسو خپلو څه کوئ، تاسو خپلې کیمرې چې آنلاین اکسس کوئ نو تاسو به نیټورک سیکشنز خامخا زده کوئ. دلته یې ورکړی دی نیټ کارډ. نیټ کارډ اصل کې موږ وایو څه ته؟ ان آی سی ته، نیټورک انټرفیس کارډ چې ورته موږ وایو نیټ کارډ، یا ورته اکثر موږ پاف ایترنیټ ورته هم وایو. ټیک شو؟ اوس دا ماته وایي چې ستاسو سره وایر نیټورک دی. ټیک شو کنه؟ اټ مین چې کیبل لګېدلی دی موږ به ډي ایس ایلز لګو، یا ستا سره ډي ایچ سی پي ته انیبل کړي دي. ډي ایچ سی پي مطلب دی ډاینامیک هوسټ کنفیګریشن پروتوکول. ټیک شو؟ اوس دا مو ټایپ اف پروتوکول دی، ډي ایچ سی پي ورته ویلی کېږي، ډي ایچ سی پي. اوکې سو زه دلته نه ډي ایچ سی پي آن کوم نو دا زما سره ډي ایچ سی پي څه وشو هغه ما آن کړه. اټ مین دلته به اټومیټیک آی پي اساین کېږي.
او که زه DHCP نه اساین کوم نو دلته به تاسو مینول IPs ټایپ کوئ. دلته وګورئ که نه زه به تاسو ته خیر دی د IPs کلاسز وکړم نو دې کې دا زموږ سره IP کلاسز دي. ټیک شو. اوس زموږ سره IPs چې کوم دی دا کلاس C لګېدلی دی چې دا IPs اصل کې د دې کلاسز وي، کلاس A IPs وي، کلاس B وي، کلاس C وي، کلاس D وي. دلته اوس زموږ سره دا کلاس A IP لګېدلی دي 192.168.1.10. ټیک شو که نه دا زموږ سره کلاسز اف IPs دي. ټیک شو. ها نیکسټ راځو په دې کې زموږ سره پکې دی RS 232. زموږ سره دا DVR دی د دې دا کنفیګریشنز دی چې اټ مین د موږ RS 232 باندې لکه اټ مین دا زموږ DVR ماډل دی نمبر دی RS 232 DVR. ټیک شو که نه. بلو په دې کې نیټ سرویسز دي. په حال بس تاسو سره نیټ سرویسز ځکه دلته نه آف راځي چې دې ته موږ DSL لاین نه دی لګولی. لکه دا پې وګوره دا پې پروټوکول لګېدلی دي، پاپ پې لګېدلی دی، پوسټ آفیس پروټوکول، ایمیل پې لګېدلی دي، FTP پې لګېدلی دی، مختلف کلاوډز پې پراته دي. ټیک شو که نه. نو دې ته چې ته DSL ولګې نو دا به ټول زموږ سره اکټیوز شي. ټیک شو. بل پکې د موسټ امپورټنټ دا دی چې دې ته موږ ټور ورته وایو. ټیک شو. ټور دې ته ویل کېږي لکه زه وایم چې زما سره دې دا ټولې کیمرې چې دي دا دې په فل سکرین باندې هر 2 سیکنډه پس یا 3 سیکنډه پس چینج کېږي. زه به ټور ته راشم. په ټور کې به تاسو سمپل څه وکړئ دا چک نه دی که نه دا به تاسو اپ کوئ. لکه اټ مینس دې ځای کې نه هغه ټور موډ لرې شو. که تاسو ان کیس دا چک آن کو نو هغه ټور موډ به دلته آن شي. اوس څو سیکنډه پس دې کیمره چینج کېږي 5 سیکنډ پس. او زه وایم څو کیمرې دې ماته شو پلی کېږي 3. لکه په پور باندې کیمره نشته نو زه به دا پور چیکو لرې کوم. او هر 15 سیکنډه پس ریټرن افټر فینش مطلب دې شي دی چې کله زما سره دا ټور کمپلیټ شي نو واپس د مین وینډوز دا 3 واړه په یو ځای باندې وښیي. دا به اوس زه آن کوم او اوکې به کوم. ګورئ ورته او دا به زه کینسل کوم یا به بیک کوم. اوس 15 سیکنډه پس یو کیمره ما سره فل سکرین شوه. 15 سیکنډه پس په ګورئ زما سره نیکسټ کیمره راغله او 15 سیکنډه پس چې کوم دی هغه زما سره بله کیمره آن شوه. اوس په ایټ کې تاسو کتی شئ چې 3 واړه کیمرې په یو ټایم باندې وښودلي. ان کیس که تاسو دا ټور موډ اف کوئ نو د دې ځای نه هم تاسو را چک اف کولی شئ بندولی شئ یا تاسو مین منیو ته راشئ. په دې کې تاسو سیسټم ته راشئ. په سیسټم کې ټور ته راشئ او په دې کې جسټ دا چک چې کوم دی دا انچک کړئ او اوکې کړئ. دا وګورئ موږ سره ټور موډ چې کوم دی هغه اټومیټیکلی ختم شو. دې باندې پوه شوئ تاسو. بل په مین منیو کې لاست کمانډ چې کوم دی هغه ډیجیټل دی. نو اټ مینس دا تاسو کتی شئ سمپل مونږ ته شو کوي چې ستا DVR چې کوم دی هغه کنیکټ دی د څه شي سره د کیم سره او ډسپلی مونږ ته راکوي. اوکې هوپ چې تاسو به په سیسټمز باندې پوه شوي یئ. سر PTZ کنفیګریشن جی PTZ انکوډ نه لانی جی PTZ کنفیګریشنز دې ته ویل کېږي لکه زه دلته نه PTZ کیمره ما لګولې ده. ټیک شو که نه. اوس ته هغه کیمره وګوره چې هغه تا په کوم چینل باندې لګولې ده. لکه ما په 1 لګوله یا په 2 مې لګوله یا مې په 4 چینل لګولې ده. بل به ته هغه کیمره وګورې چې هغه په کوم پروټوکول باندې کار کوي. لکه اټ مین د هرې کیمرې دپاره بیا خپل پروټوکولز دی او د کومې کمپنۍ ده. لکه لیټ سپوز د LG ده. ټیک شو که نه. نو وګوره د LG هغه زموږ سره بارډ ریټس او هر څه پرې راغله یا د فلیپس ده. ټیک شو که نه. دې ځای کې نه ته ولله د دې څه اډرس اخیستی شي. لیټ سپوز د دې اډرس موږ واخیستو 1 لکه په 1 نمبر خو هلته کې موږ په 4 لګولې وه جست ما 4 اډرس کو. ټیک شو که نه. بارډ ریټ اصل کې ویل کېږي چې پر سیکنډ اف ډیټاس چې په یو میډیم کې پاس کېږي نو هغې ته موږ څه ورته وایو بارډ ریټس ورته وایو. نو ته په هغه باندې وګورې په هغه کیمز باندې په بیک باندې لیکلي هم وي چې دا څومره پورې بارډ ریټس چې کوم دی هغه سپورټ کولی شي. ټیک شو. دې ځای نه تاسو اخیستی شئ لکه 1200 2400 خو دې باندې چې کوم ډیفالټ وي که نه تاسو یونټس مه چینج کوئ د دې. پوه شئ. دې فارمیټس کې هم دونه پورې د دې دپاره دي. دا د PTZ دپاره دی او دا چې کوم دی نو د RS 425 ډیوایس دپاره دی. پوه شئ که نه. لکه اټ مینس دا د
بل نورو کیمروز د پاره چې کوم نه د هغې د کنفیګریشنز د پاره دی ټیک شو کنه ٹھیک شو او دا د پی ټی زیډ کیم د پاره دی دا اصل کې د ډي وی آر کنفیګریشنز دی صحیح اوکے